ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. دا ما ستاسو کی مخکې ده سورة رعد 14 سپاره کې راځي. سپارم 14 ده، سورت هم 14 ده، آیت 14 ده. بالکل خوا په خوا دي. سپاره 14 نو سورت 14 آیت 14. देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन دا بیان नहीं कि دا फरियाद او आवाज چې دا زما حق ده. फरियाद आवाज دعا بلنه دا الله حق ده. الله اکبر. یو خبر باندې ځان پوهی یو आवाज کول دي اسباب لاندې आवाज کو او بخانه په زور ویم دا به ووري یو داسې आवाज دی. او یو आवाज داسې ده چې اسباب ظاهري نشته، نه سپیکر شته، نه هغه سړی دلته شته، نه ټلیفون شته، نه بل داسې څه ذریعه چې هغه ته پې आवाज ورسي. نو داسې आवाज کول چې دا د الله مونږ دعا ورته وایو. عام طور دعا دي ته لاسونه چت کې کوي دعا وکړي، بیا به دعا وکړو، بیا به لاس پورته کړو، بیا به دعا وکړو. یو خو دا دعا ده. خو عربۍ کې اصل کې دا مونږ چې بیا به دعا به وکړو څه مطلب دی؟ الله ته به ووایو چې خدای دا مړی وبخښي. خیال دی دا د هغې حاصل دی. یعنې دعا به وکړو په جمع څه مطلب دی؟ الله ته به ووایو چې دا مړی وبخښي، دا څوک چې مړ دی دی وبخښي. یا خلک چې وایي چې یاره ما ته دعا وکړه، هغې څه مطلب دی؟ دا مطلب دی زما دپاره الله ته سوال وکړه، الله ته आवाज وکړه، الله ته فریاد وکړه. په دې خبره ځان پوه کوي چې د دنیا کارونه چې دا د اسبابو لاندې دي. دا بني آدم چې کوي، بني آدم ته څه आवाज کوي، فریاد کوي، مدد غواړي، دا د اسبابو لاندې دي. هلکه ما خلاص کوي بنده ته आवाज کوي دا د اسبابو لاندې. فرق ډېر باریک دی. نو دې وجې زه کوشش کوم چې دا خبره کې تاسو دماغ ته پرېوته، مقصد پوره شو. دا الله کارونه ټول د اسبابو نه پورته دي. څه مطلب دی د اسبابو نه پورته دي؟ په هغې کې اسباب نه دي انوال، په هغې کې اسباب نه دي استعمال شي. الله د هر څه نه خبر دی، خو د خبر چې کومې ذریعې دي نو هغه الله پاک نه دي یوز کړي، هغه د الله دپاره نه وي. بنده ته چې خبر پته لګي که نه، په سندپوړه کې دا چلو شو، په برمپټۍ کې دا چلو شو، نو څنګه ورته پته لګي؟ څوک ورته ووایي، څوک ورته فون وکړي، څوک د هغه ځای نه راشي، یا هغه په اخبار کې وګوري، یا په نیوز کې وګوري. دا ټول اسباب دي. الله رب العالمین د هغه علم چې دی، الله د اسبابو محتاج نه دی. الله د اسبابو محتاج په عربۍ کې وي، محتاج په پښتو کې وي. الله د اسبابو محتاج نه دی. الله اسباب نه استعمالوي. اسباب څوک استعمالوي؟ بني آدم. اسباب څوک استعمالوي؟ الله
اسباب پیدا کړی دي، هغه خالق الاسباب دی. بني ادم اسباب نشي پیدا کول. اسباب څوک پیدا کوي؟ الله د لیدو د پاره سترګې پیدا کړي، د نیو د پاره لاس پیدا کړي دي، د تلو د پاره الله مولا پیدا کړي دي، د اورېدو د پاره وګونه دي، د بویولو د پاره پوزه. الله رب العالمین دا اسباب چې کوم موږ استعمالو دا نه استعمالوي. نو بیا الله ته څنګه پته لګي؟ الله ته ځکه پته لګي چې الله الله دی، الله الله دی. دا خبره ته د بنده په طرف باره کې کولی شي چې هغه دلته نشته، نو هغه ته به اواز څنګه رسي؟ یو خو سیستم دی الله مقرر کړی دی چې څوک درود شریف وایي که نه، هغه درود هم وایي چې وایي که نه، نو په هغې کې د الله په واسطه یې لیږي. هغه درود چې موږ پیغمبر علیه السلام باندې لیږو د چا په واسطه یې لیږو؟ اللهم وایي سړو، اللهم مطلب یا الله، اللهم صل علی محمد. نو هغه درود موږ الله ته ووایو چې خدای ته په خپل پیغمبر باندې رحمتونه ووایي. او بیا یو سیستم دی چې فرشتي الله مقرر کړي دي، د الله ډېرې فرشتي دي بې حسابه، دومره بې حسابه دي چې هغه وما یعلم جنود ربک الا هو، هغه لښکر د هغې پته هېڅ چا ته نشته سوا د الله نه. نو الله څه فرشتي دې له مقرر کړي دي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه درود چې دی نو هغه هلته رسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دا خبره کوشش کوم چې په دې تاسو پوه شئ چې الله پاک د بندیانو د اسباب چې موږ استعمالو کړو د دې نه منزه دی. الله د دې نه منزه څه مطلب؟ پاک دی، منزه، میم نون او زا او ها، منزه. الله پاک د دې نه پاک دی. الله پاک د اسبابو د استعمال نه پاک دی. بني آدم ژوندی پاتې کېږي نو ډوډۍ خوري، اوبه غواړي، نو الله چې دی هغه نه ډوډۍ خوري، هو یطعم ولا یطعم. الله نور له خوراک ورکوي خو په خپله خوراک نه پاک دی. دا دومره غټ کفر دی که څوک دا وایي چې الله ډوډۍ خوري که نه، دا غټ کفر دی. الله پاک د بندیانو د صفاتو نه پاک دی. لکه څنګه چې څوک دا وایي چې د الله پاک ښځه، د الله ښځه نشته، الله پاک د ښځې نه د زواج نه پاک دی. دغه شان دا یو کفر دی چې څوک وایي دا د الله زوی دی، د الله زامن. استغفر الله، الله د زامنو نه پاک دی. زامن د انسانانو وي او بچوړي د مرغو وي او د حیواناتو وي. الله پاک د دې صفاتو د مخلوق نه، دا ټول مخلوق دي که نه، یوازې انسانان مخلوق نه دي، انسانان مخلوق دي، دا درندگان، دا په ځنګل کې دا مرغۍ، دا ټول د الله مخلوق دی. الله پاک کې د مخلوق هیڅ مخلوق صفت په الله کې نشته. الله د مخلوق د صفاتو نه منزه او پاک دی. نو چې څنګه الله پاک کې د مخلوق صفات نشي راتلی، نو د الله صفات به په مخلوق کې نشي راتلی. د الله صفات هغه به په مخلوق کې نشي راتلی. وی آمنت بالله کما هو باسمائه و صفاته، زه الله منم څنګه چې هغه دی په ذات کې چې هغه چا ته محتاج نه دی، احد دی، صمد دی، لم یلد ولم یولد دی، ولم یکن له کفوا احد دی. زه داسې خدای منم چې هغه څنګه چې په ذات کې هغه یکتا دی، داسې په صفاتو کې هغه یکتا دی. د هغه صفات چې دی هغه په بل چا کې نشي راتلی. که په دې خبره زما تاسو پوهېدلي، خدا تاسو په ډېر هوښیار خلک یې چې الله پاک کې د بندیانو صفات نه راځي او په بندیانو کې د خدای وروغه خبره ده که نه. په الله کې د بندیانو صفات نه راځي او په بندیانو کې کله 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 اشتراک لفظي خو د هغې مطلب هغه نه چې کوم د خدای سره لایق دي.
بعض داسې سیزونه دي چې هغه اشتراک لفظي دی پکې، لفظ یو شان دی خو چې خدای ته نسبت کوي بل څه بل معنی دی، چې بنده ته نسبت کوي هغه بیا بل معنی ده. مثال درکو واسي خيار خلک یا پوه شي موږ موجود یو کنه اوس، لیکن زمونږ وجود چې دی زمونږ ذاتی نه دی، موږ الله موجود کړی دی نو موجود یو. نو چې کله الله پاک د دې نه واخلي کو به نه یو، جو بیا به نه یو. الله رب العالمین داسې موجود دی چې هغه چا موجود کړی دی، دا الله وجود ذاتی دی، او بل الله پاک غیر موجود کیږي نه. من داسې موجود یو چې منګه الله موجود کړیو، نو چې الله پاک آدم کې لري کې نو بیا به موجود نه یو. نو الله پاک دا لفظي اشتراک صرف د موجود د کلک سات لراغی کنه، خو هغه ما شان نه دی چې کوم په الله باندې دی. دا الله وجود ذاتی دی او زمونږ وجود عارضی دی، زمونږ د وجود عارضی دی. کله دې باندې خلک دوکه شي دا شیطان کې دا شي، لیکن په دې ته نه ګوري چې په الله کې دا هغه صفت چې په مخلوق کې راځي هغه څنګه په الله کې راځي. په الله کې هغه صفات نه راځي چې کوم په مخلوق کې دي، او دا الله صفات دي په مخلوق کې نشي راځي. یا دا شي یو بل مثال هم در کوم چې دا مسله حل کوم پورا کوشش کوم. رحمت او مهرباني، رحمت مونږ چې خدای ته نسبت کوو دا غي بل مطلب دی، او بنده ته چې یاره په ما باندې رحم وکړه سړیا ما دا غي بل مطلب دی. د دې هغه مطلب نه دی چې هغه رحمت په ما خو چې کوم خدای کې هغه د نکوم نشي کولای، چې کوم رحمت خدای کې هغه څوک نشي کولای. دا د بنده دا رحمت چې دی ما سره لګوټي، ما ته ناکام وکړو، ما ته صبر وکړو، ما سره لګوټي ښېګړه، دا د اسباب لاندې سره کولی شي، او چې اسباب نه بیا نشي کولای. یو سړي لاس نشته ته ته ما پاسو باندې په څه شي پاسي په لته دي پاسي چې لاس یې نشته، یا دا مال راکه یا دا ونیسه، نو چې لاس یې نه به کولی شي. دا دغه شان یو سړی دی چې دا خپې نشته او ته چې رامنډه کا نو څنګه رامنډه کی په څه شي رامنډه کی، خپې نشته سره. دا اسباب د انسانانو د مخلوق تمام کارونه چې دي هغه په اسبابو دي، دا اسباب سره تړل دي. او الله هغه دی چې هغه الله چې هغه اسباب پیدا کوونکی دی، الله هغه دی چې هغه پیدا کوونکی دی، هغه اسباب هم دغه مخلوق دی هغه. او الله څنګه چا پیدا کړي مال راکړي الله کنه دستر کی چا راکړي الله کوونه چا راکړي. الله اسباب ورکړي، الله اسباب پیدا کوي، لیکن الله اسباب استعمالي نه. الله هر خبر اوري نو وګونه دی الله نه، الله د مخلوق د صفاتونو الله پاک دی. ته په دې خبره پوه شې نو دا الحمدلله وایم. څه زين ته خبره کوله شو الله د مخلوق د صفاتونو پاک، او مخلوق د الله صفات نشي چتولای پاکي زين نشته. څنګه چوتي د الله صفات په مخلوق نشي راځي. ما آیت ویلو د 14 سپاره 14 سورت ته او 14 سپاره دا 14 نمبر آیت له دعوت الحق. دا بیا د کې مولان په کوم طالبان ته سبق ویلو کنه هغه په کې نه او پوښي له دعوت الحق. اسی کې داسې ویل عبارت ته کنه، دا عبارت په عربی کې داسې ویل چې دعوتون یا دعوت الى الله یا دعوه حق. نو مطلب به هم دغه راغلی و چې دعوت لله حق اسی راغلی چې دعوت هغه کې هغه زور نو لکه چې څنګه په دې آیت کې دی اوس له دعوت الحق. لکه سره داسې وایي کنه، داسې وایي چې ایاک نعبدو، او یو سره وایي چې نعبدو کا. مطلب د دې دواړو جدا جدا دی. نعبدو کا موږ ستا عبادت کو، دا پکې نشته چې د بل چا نه کو. دا معنی کله راوته دا چې تا ایاک وایي، نو د ایاک مطلب دا دی صرف تا له موږ عاجز تا ته عاجزي کو، صرف تا موږ عبادت کو. او ایاک نستعين صرف او صرف ستانه موږ مدد غواړو. دا صرف او صرف ستانه دا د ایاک نه راوځي. عربی کې چې دا لفظ مخکې کې نو هغه کې حصر راشي، او چې وروسته کې بیا حصر توزي نعبدک
موږ الله له عبادت کوو نور لم کوسو هغه کې دا پکې احتمال راځي نعبدو کې سړی وي چې هغه تعالی زه ډوډۍ کوم نو ګلس کسان نور راوستو نو هغه وی تعالی به ډوډۍ کوم او سړی وي چې صرف تعالی ډوډۍ کوم دا به الله صادقي چې هغه صرف تا وغواړي نور څوک سره پکې نه دلته الله وی له دعوت الحق فریاد او आवाज او جړا او فریاد دا صرف او صرف دا الله حق دی ولې دا حق دی ځکه چې هغه هر आवाज اوري ځکه چې هغه هر دعا قبلې ځکه چې هغه هر دعا ترسي او دا ځکه چې هغه د هر आवाज جواب الله ورکړي دغه سپاره کې دی الله وی واذا سالك عني عبادي فاني قريب اذا خلق ستانه دا تفوس کوي چې الله چرته دی نو ته زوا چې الله پاک وایي چې قریب ما الله وایي چې قریب ما الله وایي چې قریب ما څومره قریب سورۃ قاف کې دی الله وایي دا پښتو سپاره الله وایي نحن اقرب الیه من حبل الورید زادیتا د مړی د رګ نه دی شارګ وته وایي دا ساغه رګ نه پښتو کې ته د سارګ وایي او عربی کې ته شارګ وایي هغه چې د بادشاہ دی درګونو ځکه چې هغه سره دا ټول ژوند تړل دی بادشاہ دی کنه دا ټول سیستم دا هغه سره تړل نو الله پاک وایي چې د شارګ نه تاسو نه دی ما د شارګ نه بل څه نشي نه دی کېده الله وایي انعام تور کنه شارګ خو په دې باره کې ځن نه دی نو الله رب العالمین دا وایي چې دومره نږدې ما تاسو ته لري نه ما وضاحت کې څنګه نږدې دی خپل قرآن کې اجیب دعوت الداعی اذا دعان زه د هر आवाज کوونکی आवाज ته رسم کله چې هغه ماته आवाज وکړي د شپې وکړي د ورځې وکړي په اوړي کې کوي ژمي کې کوي تیاره کې کوي که په رڼا کې کوي د هر आवाज کوونکی आवाज ته زه رسم بني آدم کې خدا په دنیا کې هم څوک داسې نشته چې هغه د 40 غنټې پټي پټي باندې یو سړی 40 غنټې خو نه کله خو د کېږي دا صفت هغه چاله ښایي چې هغه لا تأخذه سنة ولا نوم دا صفت هغه چاله ښایي چې هغه باندې نه خو د خوب غلبه راځي پرکالي راځي او نو د کېږي چې ته څو غواړې هغه ته آواز وکړې هغه الله دی د آیت مطلب دا له دعوت الحق فریاد आवाज بلنه دا صرف د الله حق دی فریاد در چا حق دی د الله والذین يدعون من دونه کوم خلق چې د الله نه سوا نو هر څوک چې دی هغه د الله نه سوا دي انبیا فرشته نیکان بندیان ژوندي مړي دا ټول چې دا د الله نه سوا دي د الله نه علاوه دي الله سره شریکان نه دي د الله نه علاوه دي کنه ټول من دونه والذین يدعون من دونه یا کسان چې د الله نه سوا نور ته आवाज کوي او نور رابلی او نورونه غواړي لا يستجيبون لهم بشيء هغه هیڅ شی دل نشي ورکولی لا يستجيبون یو معنی دا ده لا يستجيبون هغه د دې فریاد ته د आवाज ته نه رسي څو پرې خلک خبر کیږي ته بیا وایې ما ونه ته بیا وایې نه الله نه څه خبره نه خطا کیږي لا يستجيبون لهم بشيء هغه رسي هر आवाज ته الله هر आवाज ته رسي او دې چې چاته आवाज کوي لا يستجيبون لهم بشيء اجيب دعوت الداع چې دا درېونه معنی دوه درېونه جواب دی زه جواب ورکوم او زه رسم څوک چې ماته आवाज وکړي الله وایي زه رسم او زه جواب ورکوم او زه قبولتیا کوم څوک چې زمانه دعا غواړي زه قبولوم کنه ما نه خلک اولاد غواړي نو اولاد ور کوم ما نه خلک پیسې غواړي پیسې ور کوم ما نه څوک صحت غواړي صحت ور کوم دا کارونه ټول د الله په اختیار کې دي اولاد ور کول چې په اختیار کې دي سورۃ شورا کې دي لله ملک السماوات والارض
الله لا دی د بادشاہی د اسمانونو د ځمکو یخلق ما یشاء پیدا کوي څه چې غواړي ماشه پیدا کوي مچ پیدا کوي مار پیدا کوي اوښ پیدا کوي هاتي پیدا کوي غوا پیدا کوي پسکره پیدا کوي جنۍ پیدا کوي دا ټول کارونه چا دي یخلق ما یشاء پیدا کوي څه چې غواړي یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور چاله غواړي نو جنکۍ ول ورکي لوڼه ول ورکي او چاله غواړي نو زامن ول ورکي او یزوجهم ذکرانا واناثا چاله غواړي نو دواړه ول ورکي الکان ول ورکي جنکۍ ول ورکي ويجعل من يشاء عقيما چاله غواړي نو ایڅول نو ورکي دا کارونه څه دي بدل دغه الله وی دلته کنه له دعوت الحق فریاد ما ته حق ده حق خبره دار چې ما ته د خلک आवाज کوي ما ته د دعا کوي دعا د عربی لفظ ده ما ته د خلک دعا کوي ما ته د خلک आवाज کوي ما د خلک بلی دا زما حق ده نو زما د حق دی بل چاله نور والذین یستجیبون والذین يدعون من دونه کوم کسان چې را بلی نور ته आवाज کوي نور ته دعا کوي نور ته سوال کوي دا الله نه سوا لا استجیبون لهم بشیء خبر هغه روانه ده اسبابونه پورته اسبابونه لاندې خو چې ته د امسا راکړه د ټوکې راکړه دا اسباب لاندې ده دا د بنده کار دی دا الله کار چې دی هغه د اسبابونه پورته دی او هغه ستا په دې عقیدې باندې د هغې مدار دی چې الله د هر چا आवाज اوري او الله د هر چا حاجت سر کوي او الله پاک د هر چا هغه فریاد ته رسي نو دې لپاره دا ضروري نه چې الله نږدې دی که لرې دی الله هر چا ته نږدې دی او د دې شاید رګ نه زیات نږدې دی والذین یدعون من دونه کوم کسان چې د الله نه سوا نور ته فریاد کوي نور ته आवाज کوي الله مثال بیان کړی دی ساده غوندې مثال دی بالکل ساده مثال الا كباسط كفيه الى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين الا في ضلال دا د دې سورۃ را مثال دا پیش کړل سړی د تګې دی چې تګې سړی څه شي غواړي څه لیکوډ چې کته بوزي کنه هغه کې واچي څه اوبه یا شربت ټول په دې کې دي نو سره ګلاس کې شربت پروت دی یا په ګلاس کې اوبه پرتې دي او بو ته وي او بو راشه زما خلیلا تاسو څه خیال لیونه نه ده سره اروږي دا سره او بو ته وي زما خلیلا راشه نو براتلی شي سیده ساده د زمیدار مثال الله پیش کړی دی چې اوبو ته ته اوبو مال راشه اوبم د الله مخلوق دی او ته چې چاته فریاد کوي هم د الله مخلوق دی نو په مخلوقیات کې خو دواړه یو شان دي که نه لکه څنګه چې د اوبه ستا خولې له رانه شي قیامت به راشي خو د اوبه د چا خولې له راځي نه په خپله که راځي راځي الله وایي د دې مثال داسې دی داسې کمقل دی دا سړی چې اوبو ته اواز کوي اوبو ماله راشه دغه شان ته مړي ته اواز کوي راشه نه راتلی شي دا خو ښه مړی دی دې غاړې چې ته نو تا لمبا او تا ورته کفن اغوسته او تا په کټ کې هغه څه د هغه ځای نه به دغسې راځي د دې ځای نه ته وړه او د هغه ځای نه به خپله راځي کېدی شي درته تر اوسه پورې تاریخ کې دنیا چې کله آباده شوې ده چېرته یو مړي دندې ویلي چې زه تاسو قبر تیار کړي زه په خپله راځم هلته پوهېږي په خبره که نه چېرته نه پیغمبر نه ولي نه یو عام انسان دا ویلي چې تاسو قبر تیار کړي که نه زه په خپله راځم هلته بیا څملاستو به چې یو سړی تللی نه شي نو هغه به راځي څنګه چې چېرته ځې اول د بېرته راتلو لارې ګوره چې په بلا کې ګرفتار نه شي څوک چې یو ځای ته ځي نو چې یو سړی تللی شي نو هغه بیا واپس راتلی شي نو هغه ته سړی وایي د بېرته راتلو لار ځان نه وګوره او چې یو سړی تلی هم نه شي نو به د بېرته راتلو پای کې د کوم ځای نعمت راغی خبر پوهېږي دا قرآن داسې په ساده ساده کوم وخت کې چې قرآن نازلېده هغه وخت کې خلک دغه شان نه پوهېده په دغه باندې انبیاء علیهم السلام الله پاک دې له رالیږلي چې دا خلک د هغو په ژبه پوه کړي
الله دې داسې چمکل سړي مثال داسې دی لکه چې اوبو ته لاس وغځی او اوبو ته وایي چې راشه زما دې خولې ته راورسه، قیامت به راشي خو دا اوبه به د خولې نه رانه شي، وما هو ببالغه، هغه اوبه نشي رارسېدی. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال. د کافرو دغه کسانو ته کافر لفظ استعمال کړه چې د خدای صفات مخلوق له ورکي نه مسلمان، د خدای صفات چې مخلوق له ورکي نه بیا هغه مسلمان پاتې کیږي. پوخا به خلکو وایي مشرانو وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، نور ترجمه ولا نه ورتله خو دومره به وي بېشکه چې خدای او د شریک بل په نامه نشته. مشرانو به داسې وپو او دا نو اوس به وایي کنه اب هغه صحیح وایي ترجمه نه ده لیکن حاصل خو یې دی کنه. د دې کلمې حاصل دا دی چې بېشکه چې الله یو دی او شریک بل په نامه نشته دی، دا الله نوم په بل چا نشي ښودی، د الله نومونو کې کنه نوم پې نشي ښودی. الله پاک احد دی، صمد دی، لم یلد ولم یولد دی، ولم یکن له کفوا احد. الله د نوم تحمل هم څوک نشي کولی. دا آیت پوره شه وخت هم پوره شه، زما خو ډېر خیال و ما زه به ډېر ښه آیتونه دې خلکو ته وایم لیکن تاسو باندې خبرې زما اثر ونه کړو او بله جمعه خو بیا زه به نیم انشاءالله زه به زما که خیر کې ژوندی پاتې شوم. زما دا خیال و ما خلک مې مخکې راغلي نو زه به ورته خبرې وکړم ډېرې خو ونه شوې پکې خبرې. فریاد او عاجزي د الله حق دی، دا هغه ته کوئ. بني آدم چې دي بهتر صورت دا ده چې د بنده نه زړه سره څه غواړي نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې هم بیعت کړی دی د خلکو سره. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې هم بیعت کړی دی د خلکو نه سوال به نه کوئ. او بعضې خلکو عام خلکو په دې اړه پوه نه دي، دا سوال کول د بنده نه حرام دي. سوال په هغه صورت کې جایز دي، سوال په هغه صورت کې جایز دي سړی د ولږې مړ کېږي. بعضې خلکو خو دا یو کسب ګرځول دی، یو پیر الله کا شوګر مریضي ما پلان کې دی دنیا شوګر مریض نو ما نه پیسې غواړي. دا د خلکو حال دی. هسې چې تاسو څوک غریبي دغه مستحق یې د هغه کوئ دا، لیکن دا دنده چې خلکو جوړه کړې ده نو هغه پکې دا ښه نه کوي، هغه بندیان نه غواړي. تاسو به کتلي پیر بابا تللی یې چېرته؟ زه تللی یم پیر بابا د رحمت زه تللی یم. هلته کې دنیا ړانده ګوډ شل دا په دې لینډ باندې ناست په ناست که نه دنیا خلک نو هغه پیر بابا نه غواړي، هغه چې پیر بابا ته وایي مالدار راشي که نه دا ژوندي سړي چې راځي دي لمن راکاږي. پخوا به یو اتانې روپۍ که نه یو انا دوه انې دا وخت اوس 10 روپۍ غواړي، 10 روپۍ الله که هغه دې ژوندونه غواړي او ژوندی خو په جیب کې سره پیسې که نه هغه ته غواړي د هغه نه غواړي. چا هېڅ هغه ته ونه خدای دې غر کړي دلته ناست یم د نورو نه غواړي. جومات په باره کې زموږ فقها لیکي چې په جومات کې سوال صحیح نه دی ځکه جومات د الله کور دی. خلک خو په بیت الله کې خلکو نه پیسې غواړي، دومره بې شرمي ده. دا اوس یو سړی د چا مېلمه دی که نه چا په کور کې ناست دی هغه بل ته وایي چې یاره ماله چای او ماله شربت او مال دا راوړه. څومره د بې غیرتۍ خبره ده دا که نه ده، ډېر لاندې خبره ده که نه. اوس د چا په کور کې چې ته ناست یې د چا مېلمه یې نو صبر وکړه به درته راوړي نه ناست د هغه په بیټک کې دی د هغه په خوا کې دی نور د سوال کوي. دا په خلکو ښه لګي د کور والی واوري نه بوي دا څومره رذیل انسان دی چې ناست دی زما سره او سوال د نور نه کوي. دغه بیت الله کې چې بیت الله کې ناست دی او د بندیانو نه سوال کوي دا الله ته ښه لګي. خو وجه دا ده چې تربیت نه دی شوی که نه شاته نه نو عام خلک د چا لاس بر کېږي نو وروره د غریبي ما مسکین ما پلانکي بندیان نه غواړي. غریب او مسکین ته هم دا حکم دی چې ته به د الله نه غواړې. غني کول او مالدار کول دا د الله کار دی، لیکن چې عادت شاته نه خراب دی چې په دقه کې ټول عمر تیر شي په دې نشي پوه چې دا خیر ته کم دی نه غوښته پکار دی چې خیر غوښته د چا نه پکار دی. الله دې دین فهم راکړي. ښه دا یو خبره اوس نن کومه درته تاسو کې څوک داسې دي چې هغه دا غواړي چې د قرآن ترجمه دې دلته وشي؟ دا خو یو څو کسان الله ست کړو هسې د قرآن د ترجمه زده کول غواړئ که نه غواړئ؟ دا چې زده کړه یاره دومره اساني به شي ته پوه به شي د الله په دې خط کې څه دي په خپله به پرې پوه شي.
دا اوس زما خبرې وکړي که نه چې ستاسو زما سره عقیدت وي او ما رښتیا ګڼئ تاسو به چې مولوي صاحب رښتیا ووایي عقیدت وي که نه او ما رښتونه ګڼئ چې یاره دې مولوي صاحب رښتیا ووایي نو لیکن چې کله سړی په خپله ووایي که نه دا آیت دی او دا ترجمه ده بیا په پښتو کې هم چیک کي په اردو کې هم چیک کي بیا د هغه په زړه کې به شک نه پاتې کېږي دا اوسه پورې چې دا روان وي دا خو دې ته وایي هسې غیبانه غوندې عقیدت که نه عقیدتمند دی باندې موږ الله منو چې سړی قرآن وګوري که نه او زده کړي یو ټکی یو آیت ما مولوي ضیاء الحق ضیاء الله ته ویلي انشاءالله دی به دا شروع کوي هر سړی به قرآن مخې ته نه شي نو هلته به زده کېږي دا داسې نه لکه دا ما آواز کوه تا هېڅ چاته پته نشته ما کوم آیت ویلی په خولې ما ووایي دا د 14مه سپاره ده او 14 آیت دی دا 14 آیت دی او 14 صورت دی نو کېدای شي بعضې کسان پکې وګوري چې واقعي دا وروسته شته که نه بیا وروسته چیک کړي لیکن هغه کومه مزه چې په هغې کې ده که نه سړی په عربۍ پوه شي په دې عربۍ په دې قرآن ترجمه پوه شي نو بیا د هغې خوند بیا بل شان دی په ژوند کې انقلاب راځي سړی په دې حرام او حلالو بیا پوه شي د چا سره سړی کول بیا دا حرام دي خپلو بچو له وړي نو هغه حرامیانتیا ته چې په خپله خورې او بیا دې بچي کېږي نو هغه بیا حلالین دا ټولې خبرې به بیا په خپله سړي ته زده شي داسې چې اوس یو سړی داسې وایي که نه کېدای شي په تاسو سخته ولګي لیکن چې حرام خوري حدیث کې راځي چې هغه سړی چې هغه حرامو باندې لوی شوی او په حرامو باندې غټ شوی حرام د هغه جامې اذا كان غذي بالحرام مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام فأنا يستجاب له چې د سړي خوراک سکاک ټول حرامي لباس حرامي بیا د خدای داسې وکړي بیا د هغه دعا به څنګه قبول شي هم ده چې دعا الله اوري نه الله اوري نه ونیوله تعلق سره د هغه نشته که نه هغه حرام په ګېډې کې دي یو سړي ته ډېر وایي که نه ګندګي پرته ده ته ته ډېر وایي بازدا کاکا لالا دلته کښېنه اب کښېنې هلته مثال نه شوي پوه که او چې ګندګي پرته ده که نه ګندګي ښکارېږي او ته یو سړي ته ډېر ښه نومونه واخلې چې کاکا په دې باندې کښېنه کښېنې هلته الله پاک چې لباس او هر څه حرام وي که نه نو الله پاک به د هغه دعا څنګه قبوله کړي کوشش دا کوئ ذرې دا نه چې 10 روپۍ حرام وي چې نو هغه 10 روپۍ نو هلکه دا چا نه لیدل دي او چې 100 روپو نوټ وي نو خپه پکې دي او حل نه وي ځکه 10 روپۍ باندې اوس څه شی کېږي نه واړه هم نه دي بیا چې 1 روپۍ هغه روپۍ خو ما په دې ورځ ګاډوردلې نه شته روپۍ کې روپۍ ختمې شي ځکه چې څه شی پې نه کېږي نو چې یو معمولي شی نو بیا د چغې وباسي وایي دا د چا نه لوېدلی لکه روړه دا د چا دی روړه چغې وباسي بیا ټول د روڼې شي هر یو ته رور وایي خو که د 500 روپو نوټ پروت دی چېرته بیا راشه کې ګورې بیا ایمان مطلب دا دی چې هغه د 1 روپۍ نه زیات دی خو د 500 نه دی هغه او ایمان داسې قیمتي پکار دی چې په لکاو نه هم زیاتي هغه د کروڑاو نه هم زیاتي هغه ایمان پکار دی نو چې لږ شی وړوکی شی نو د چا دی هغه چوتۍ بیا پورته بادی چې لږ قیمتي شی نو بیا او یاره د خلکو د نظر ته پټ شو چې خپه پې کېږي دا دی ودرېږي نو دا دې خیال کوئ معمولي شی وړو په جیب کې وی نه دا د کوم ځای نه راغی تپوس کوئ چې د وړو عادتونه خراب نه شي دا تربیت ستاسو په ذمه فرض دی لکه د مور پلار په ذمه دا فرض دی که نه چې بچی پیدا شي نو مور باندې دا ضروري دی چې هغه له به دود ورکوي که نه دا غیر خیال به ساتي پاک به ساتي او چې مشران سړي دي نو هغو دا ذمه ده چې بچي راوړي نو اوس دې مړوه چې بچي دې راوړي نو اوس دې له کپړې او د ژمي او د اوړي دا به بیا ته ورکوې وله بچي دې راوړي نو دا به کوې که نه نو دا د دې عادت نو د هغې نه زیات ضروري چې تربیت دی زما په دې خبره پوهېږي تربیت د عربۍ لفظ دی چې هغو ته خونه وښایي چې بچو داسې پردی شی چې دی هغې له لاس مه وروړه او یو بله خبره مې دې وړو ته به کوله نو هغه ټایم دومره وړوکی دې وړو ته دا ما تېره جمعه هم دا اوداسه دا خبره کوله چې اوبه چې وینې که نه ښه په مینه باندې به څښه دا اوبه کمې کړه کور کې هلته ورته مه بچو چې عادتونه یې سم شي چې اوبه نه ضایع کوي دغه شان دې بچو ته دا وایي چې په لارې روان دي که نه چې شین بوټی ویني داسې راکاږي
لکه د نیکه مړ کېږي او دا هغه له پکار دی نو ځکه د وشو کوو. اوس ظالمانو شین بوټی چې دی هسې مه شو کوئ، څانګې هسې مه شو کوئ، ګلونه هسې مه شو کوئ. ګل نه ته بویې نه تا له پکار دی او نه ستا دی، چې ستا وي خو بیا جدا خبره ده، خو د هغې هم داسې ځای کول جایز نه دي. دا جایز دي د وریجو نړۍ جوړوه غورځوه، نړۍ جوړه کړې په ځای د دې ځای کته یې غورځوه، دا خو صحیح دی نه، ځای کول نه دي پکار، هغې ته تبذیر وایي. نو دا ستاسو په ذمه دي، دا ستاسو په ذمه دي د بچو تربیت. د دې وجې راتله چې واړه ځان سره په ډوډۍ کې کېنوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي وایي وائل بن حجر یو وړوکی کشر صحابي دی، وایي زه چې کله وړوکی وم نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غېږ کې ځان سره کېنولم، نو چې کېناستم نو وړو د خدا پته نه، نو حضرت ماته وایي بخاري کې هم د دې مشکات ټول حدیث کتابونو کې دا حدیث راغلی دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې ماته ووایي چې سم الله یا غلام سم الله، الله نوم واخلاول، الله نوم والا کل بیمینک، ښی لاس سره خو د بل سره نه، ښی لاس سره خوره، ومما یلیک او دا تا ته چې نږدې ده نو هغې نه خوره. هغه صحابي خپله واقعه بیانوي چې زه وړوکی وم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غېږ کې ناست وم، ویدي کانت تتیش فی الصفحه، فی الصحفه زما لاس چې دی چاپېره په دې تالي کې کله دلته کله دلته. نو حضرت ماته وایي نه حرام حرام وکړه چې کوم د الله نوم والا بیا د هغه ځای نه خوره چې تا ته نږدې، د هغه ځای نه خوره. دا د وړو تربیت والا کېږي چې ځان سره کېنی که نه، چې ځان سره نه کېنه نو هغه به بیا نه پوهېږي، کله به په ګچ لاس خوري نو ګڅی به شي، او کله به داسې کوي چې دغه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دې پورې ویلي سړو چې اذا تصاب احدکم فلیکظم فمه، کله چې یو سړی ارګې وکړي، ارګې پېژنئ په اردو کې دا د لفظونو جدا دي، یو ارګی دی یو اګرمی دی، اګرمی هغه مولۍ چې وخوري که نه هغه اګرمی دی، یو ارګی دی هغه داسې نه کوي ټوله دا خانه کلاو کړي که نه، دغې ته ارګی وایي، دغې ته ارګی وایي، دې ته په عربۍ کې تصاوب وایي، انګریزي کې ورته یونینګ وایي. اذا تصاب احدکم چې کله تاسو کې یو تن دا یونینګ دا ارګی کوي خولې وازي کې دا د سستۍ علامت دی، نو فلیکظم فمه خوله پټوئ. پسې تاسو ایون که په مانځه کې نو هم به خوله پټوئ. خیال دې راغی؟ دا ولې؟ فإن الشیطان یدخل فی فیه، عام خلک خو دا وایي شیطان پکې میتیازې کوي، خو حدیث کې دغه دي چې فإن الشیطان یدخل فی فیه، شیطان دا په خوله کې ننوځي. نو چې کله دا شی شروع شي که نه د خولې وازول شروع کړي نو بیا لاس ږده. صحیح شوه؟ وخت شی دی کوم خلک سنت نه دي کوي سنتو کوي.